استقبال نه د کامل مسلمان چې په پیسو باندې ایمان خرسيږي او پاکستان کې ټول کارونه به مزو شو ارسو خلاص پکې د ګډو د بيزو شو یو سړی کار د الله د پاره نه کې خیراتونه هم د مخه ملازو شو او د انصاف ته به وس د چانو کې چې قاضیان زمونږ غلط خربوزو شو شیخان ټول اړه په خپل په سیارا نامراده د تسبو او د کوزو شو نو اقبال جان ته د پریب اسی خندا کې او دیدنونه دي رقیب باندې پیرزو شو و خبت د خپلو په صحبت کې راځي ډېرې لانجې په محبت کې راځي او اسرا لمرا کا وخکلی خورا ګور را تا خدای به دې وبخي دا هم په سخاوت کې راځي او دا اسرا لمرا کا وخکلی خورا ګور را تا خدای به دې وبخي دا هم په سخاوت کې راځي او دا پاکستان افسر تلاره د جمعهتونه خې غرش دام پر رشوت کې راځي او د جج پسپی باندې ځان خورچه ورته کوي نو وې دا په توهین عدالت کې راځي او وای اقبال چې زما زرزله توبشت نه چې گاونډیان مې داسي خلک په جنت کې راځي اسلام علیکم